او تا شک نه دروغ وای ګرانا نه دې رنگ زړ دې نه دې شونډې وچی دینا او اشک سره دا رنگ تور وی ګرانا سره په مور وی جی لګو دا ټلې ویلا اشکی مکوے الا مگرانا اشکی زلکی پر خرو نہ جوڑ وینا او مین پتلو راتلو زیاتی کی گرانا کل را زکلا بزدر زمینا او کمی نکڑی نو یاد زائم وائی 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 کمی نکڑی دا باس بیلا باوری آوازو ویک دا پینزو زامن و مور شگرانا زما بمینا پخوان در سروینا او خلق دا یار دا غم ملشی وائی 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 او زمان رشو خدای سبشی ویالا او مازی گرد خیر مکڑا گرانا زار شما تب دا ناس خیر کبی رختیا بشینا او د ډاکټر زوی اخ دې د ملک ګرانا او د ظالم زیا زبې سری دې پری خود ما وې هغه بټول بر تباری ګرانا چا جی بخپلی الله کې زړه بل لې ویلا وې شک ثواب دې کو عذاب دې ګلا وای کنا مولیانو ګوره د عشق کتابونه او مال پد غوستر گو گورا گرانا پک مستر گو چی مین در باندی اما او ستر گی زمان دیال خیستا دی وائی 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 چی را تا گوری را للر دی دی طولو بر غمولا ما تا پستر گو کی زیرا کا گرانا ستر گی می استا دستر گو دیر بگی دینا او زما شاید مندو خیر کله گرانا پزل داغلے پکی عمر تیرو ما او تا شک نئی درو وائی او ندی رنگ زردے ندی شنڈی وچی دینا او بیگا پا گوڑ کے ٹولا ٹولو یا تا پکی لوی بازی اکلل تا پوسونا او خدای دا سرنگ مسلمان دے دیارانی خبر بل سر کمیلا او مینہ دم آستا پکار دگرانا اگر یا تو میڈا لے بھی او مینہ دم آستا پکار دگرانا یومی امزول بل میں اندر بال دی اما او دخیر آباد پا علاقہ کی گرانا او پا عجب نور بال تی بھی وائے سلام مولا او زد روغ نوائی امال گرارو مال بھی او با جانا را کڑی جواب مولا او بیا بدیار میں تالا ناویم کالا تاکیگ دی پا گرار جوڑا لا سولا او بستر پا دی زی بھئی فریق دو او نوری ٹپی ساڑی لازوڑا خراب پوینا او اس مکہ اودا او اسمال ویدنے زمکہ اودا تول جہال جہال اودنے مالا خوبنا را دی پخواکی می جانان جانان اودنے جانان